هر چاته رښتیا وایي هغه ګوري، هر چاته رښتیا وایي هغه ګوري، زړه برا له خدای ګو سلانجه ګوري. هر چاته رښتیا وایي هغه ګوري، زړه برا له خدای ګو سلانجه ګوري. او هر سړی پاگل دی خو ښکار نه دی، هر سړی پاگل دی خو ښکار نه دی، هر یو سړی غل دی بس موقه ګوري. ما پرون د مینې نوم اغستی و، ما پرون د مینې نوم اغستی و، نن مولیان راټول دي او فتنه ګوري. دا لالچی خلک په هر څه ورځي، دا لالچی خلک په هر څه ورځي، دوی خو نه جومات نه مغبره ګوري. نن سبا خو ژوند د ټول په مخ مرو، نن سبا خو ژوند د ټول په مخ مروت، هر سړی پیسه ګوري جامه ګوري. رانغله بیلوزه ملامت ده، رانغله بیلوزه ملامت ده، اوس په ځان خلاصي له سبا نه ګوري. نن خو به پریوزې مې جانان په خپو، نن خو به پریوزې مې جانان په خپو، نن به خلک دا هم معجزه ګوري. داسې که رښتیا یې نو بیا سمه ده، داسې که رښتیا یې نو بیا سمه ده، ستا قیوم خو داسې پا.